زو نزار یوسف زی د خلیج کې کلم او پښتون د عنوان لاندې تاسو ته هر کلی وم مینه دې منی عابد پخپو پرې وتل نور زی غر د ملکن دې د زړه سره ټیټې دې نشي نور زمون کلی ته مرازه نزارا خپل خپلوان په ما خبريږي وخت پر وخت د ماشوم غوندې مې خوې دې ډیر په لک څخه پکېږم چې خپشم بیا په لک څو خوشحالي ګم جانان خلق په خار کې رنگینه خوخوي اکبر د مینې د ځنګل نه دي زه خو په یو دوه کې حیران یم چې درشم کنا دلته مې وژني خپل ارمان هلته مې ته قاتله زه بې پروا د ورځې ګرځم د هر غم نه لرې زه بس خراب شم اکثر د ماښامینې وروستو دا چې دې همه دنیا خوړلې وخت په وخت یم ښکلې یم خوږ یم ترسکون یم پښتون یم ویښه د خپلو مشرانو پګړۍ ټیټې نه کړې اے د خوشحال اے د رحمان اے د ایمل پښتونه د خوشحال خان او باچا خان خاورې لا زیرې د امن خوشحالۍ ورکو د پښتونخوا د زړه به ور روغ شي کمې کابل او پېښور روغ شي راشه آشنا ماله څه چل خو د درتلو نه راځي یمه پښتون خو تا سره ماله پښتون نه راځي په دې خبره مې اوس ښه یقین پوخ شوی دی چې ژوند به د ژوند د کړاوونو نه زده کړو مونږه دا د سپرلي غېږه دا ګلان پکې اوسېږي چل د ګلونو بوراګان پکې اوسېږي